de Naqeeb lena di salam ji da bala salam ji to e chale riye Naqeeb chire wo karachi se chakal mazdirai kala papri si woni wo acha da si woni wo تاسو په پاکستان ته ځئ چې مثال مو پلوړ تاسو چې خامہ خایم پرې د زلمو سره شوبې دی دا تاسو چې انصاف ترته ملاوي شي انصاف ترته ملاوي شي اچھا ا زیای کوم دی اته نامی شي صاف چکا اته نامی شي اته شری دی دا را پېفته اته هو اته فا هو هاشتا आओ ये नकीब का बेटा है आते हैं